किताब खान हवाई खान से पूछता है बोलिना जी मनना को मजी ग्राउंड कतुन को चीज हम पर प्रोग्राम किताब सु दखपल खैस्तलिक जम सर शिरकत कवई देजल चीज जम सर पदे टोक के कम किताब देदा दे जी दजन खाल शेरी मजमू दा रोहाब मलिक दुमर प पुख्तो बांदे मयनयम दखपल पुख्तो दजन खाल में दे दाडिर खैस्ता किताब दे जी किताब दा तस्तखकारी दजन खाल रोहाब मलिक दम तरह लीगल रे डाले कड़े दे और मनन को मा रोहाब सीधा ता सुमु तरह पदे प्रोग्राम की शरीकम को जमु सरा द जमु जमु द पारडीर पर मिनरा लीगल शिवे किताब दे और पदे की जी ददे चिकम चाप ते जी आगे काल 2012 او چاپ شمیر چې دی هغه زر دی فلحال زر کتابونه دغه شوي دي اهتمام دی جی اولسی ادبی ټولنه مردان او خوراون کې دی جی پاسون پرنټرز دغه چې دی جی یونیورسٹی بک ایجنسی پیښور سره تاسو بیا مونږ ته زما د مورنۍ ژبې پښتو په نوم کومه چې زما ډیره خوښه ده او زما د بابا په نوم چې د هغوی د یاد نه بغیر زما یوه لمحه هم نه تیریږي تیر خیسته کتاب خکاری جی پدے کی دا غزل و مجموعی مشتا پدے کی جی خپل شعرون مشتا آزاد شاعری پکشتا دا سی کلامون پکشتا لکه دا انسان پنوم پکیو وڑو کی شانتی دری شعرون جی دا غرور او تکبر چی فطرت تی دا غرور او تکبر چی فطرت تی دا انا دانا دا دی زمکی امانت تی نہ دا گاڑی میں ارمان نہ دا دولت تی دا جنگڑا ما د پاره غنیمت ته په دنیا کې ک ناچارا ک چارګر دی خدای شکر بس د مرګ برابر دی ډیر خيسته خيسته غزل دی پکې دا ضرور تر لاسه کیږي دا کتاب د زن خال روحاب ملک او دا تاسو بیا مونته شي جی د مختلف بوک ایجنسیانو سره د دې کتابونو مقصد زمونږ دا دی جی چې دا کم زمونږ ټالنټډ رائټرز دی کم چې زمونږ خيسته لیکوال دی دا ټول په دې وخت کې ډېر د ستاینې وړ دي زموږ د پروګرام په برخه کې ستاسو د کتاب مونږ لږ شانتې پرمختګ کولی شو معمولی شانتې تاسو ته درخولی شو شریکولی شو نو موږ خپل کتابونه ډالۍ په ډالۍ راولېږي ځکه چې د کم آرټستانو ستاینه کول غواړو دغه شانتې دا هم یو هنر دی دا هم یو آرټ دی او د دې ډېر زیات ستاینه ځکه پکار ده چې د کتاب لیکل ډېر ګران کار دا سوچ راتلل ډېر ګران کار دا قلم کول ډېر ګران کار دا خوندي کول ډېر ګران کار او بیا د دې ریلیز کول د دې ایشو کول چاپ کول دا ډیر ګران کار غي ځان ته بلا خرج کی نو غواړو چې تاسو سمر خيسته خيسته د سوچ او فکر نه ډک قلم دې چې کم تاسو خوندې کړي دې امو سره شریک کړي موږ غواړو چې په دې پروګرام ستاینه کې تاسو سره ټول مینوال سره شریک کړي موږ نن یو پروګرام کې موږ یو کتاب زکه تاسو په وړاندې راوستو چې چونکه موږ دلا سره خبرې اترې نن ډیر دي خو د ځنی خال او خاص کر رهاب ملک په حواله بزدا وایم چې یو خو موږ سره پښتو کې په زنانو کې لیکوالان ډېرې کمې دي او که کمې نه که شتم نو هغه مخامخ نه دي راغلي نو دې ټول نه غټ خایست دا هم دی چې لکه د دومره توان لرلې دی او دومره هڅې کړې ده چې ای کتاب نه صرف لیکلې دی بلکې چاپ کړې هم دی او مارکیټ ته ورکړې دی هغې نه علاوه هم د ټولو مشرانو شاعرانو سره رابطه زده کړه نو څنګه چې تاسو موږ نه ګیلې کوئ نو موږ تاسو نه لیکوالانو نه دا یو ګیله کوو چې تاسو خو کتاب ولیکئ لغوندې د هغې د پرمختګ دپاره خواري هم کوئ چې هغه راشي مارکیټ ته او هلته کې دوه څلور کسان ته خبر شي هغه به پخپله په هغې کې چې زوري هغه ځان ته ځای جوړوي دې کتاب نه بلا انتخاب شوی دی سندرې ته ریکارډ شوي هم دي وړاندې هم پکې کار کېږي خو موږ سره یو بله برخه د دې پروګرام ښه ژوره برخه په کې موږ یو نوی هنرمند رابلو استا کاکاجي دغه یو هنرمند نوی سندرغاړی موږ راغواړو که ستاسو اجازه وي دا کوم راتلونکي کل کې چې سندرغاړي دي نموږ سره ډېر مزدار غوندې ملګری دی ډېر ښه آواز دی که ستاسو اجازه تي بالکل اجازه نو آکاش پرو غواړو آکاش مې ډېر خواهش دی ښه مقبول شوی هم دی خو پته نه لګي لکه ریکارډینګس کې ډېر کم کمی ها